حق للسائل. په سعودي عرب کې د جولای پر 18مه د حج مناسک پیل شول او 18,000 حاجیان مینا ته ورغونډیږي. د کرونا وایرس جهاني وبا له وجې د تیر کال په شان سکال هم سعودي عرب حج محدود ساتلی. ما أريد منهم من رزق. د سعودي چارواکو په خبره ټول 18,000 حاجیان واکسین شوي دي. په مسجد الحرام کې هر ورځ شاوخوا 1500 لیټره سانیټایزر د صفایي لپاره استعمالیږي او په سلګونو کارکوونکي د صفایي لپاره ګمارل شوي دي. زه له 20 کلونو راهیسې صفایي کوم. موږ دا ځای پاک ساتو او په ورځ کې 2 یا 3 ځلې یې مینځو. حاجیان به د ګل په ورځ عرفات غونډۍ ته ورځي او بیا به په مزدلفه کې شپه کوي او د دې وروسته به شیطانان په کاڼو ولي. په سعودي کې د جولای 20 د لوی اختر ورځ ده. پخوا به هر کال سعودي عرب ته له 180 زیاتو هیوادونو 25 لکه کسان حج له ورتلل. تیر کال د کرونا وایرس جهاني وبا له وجې 1000 کسانو حج کړی وو. سکال هم سعودي چارواکو د وبا مخنیوي په غرض د حاجیانو شمیر محدود ساتلی او له نورو هیوادونو سره ټولي پولي هم تړلي دي.